وأبوه نزل وزارة لوري نمبرز في مطباتي كامفرانس تلاتي اختلت واسترد المريس بيتنا عارون كوربيت أزادي دو طلبي بموخة إعلان تنفعلي تاد وزارة المسلمين كوينا إيو بروجا فتكتا ولا توبر هم في جلجان ولا كتب بيتنا رسولي دو كوربيت في شاري بيجر بيتي تهم بي موخة إل كورميو بحرميو كامدوال سفادة بانجوني هلو كورا تاد وزارة سرطرس وزير ملاب اللطيف منصور نن رسمي توويل زبب يوات بسمكي تتبعي زيرمو كدر خورا مهم و زخلاق رول داری چکر اساس به الهمده لاره هی و دوالو تا تبریخنال دولی تیپارا انکتا وقلو لکه سرنگه چطول افغان ولست معلومه ده چې زمونږ او ستاسو ګران هیواد د طبیعي سرچینو لکه اوبو لمریزې انرژۍ بادي انرژي د ډبرو سکرو او ګازو په لرلو سره په سیمه کې خپل بارز رول لري الحمدلله موږ په دې وتوانېدو چې په ګران هیواد کې د اوبو او انرژي په سکتورونو کې د ملي او نړیوالو خصوصي پانګونو د جذب هڅونې په موخه د بېلابېلو هیوادونو پانګوال لکه چین، ترکیې، امریکا، روسیې، قطر او نورو هیوادونو لیوالتیا ښودلې ده. نرغي وزارت تطلعي في الارتفاع بعميان ولاد كتا دبور الاسطروس تهم وقت بروجة تليكي تعرف كليوات كلي وزارت عارون بروجو تطلعي هو الجدا كمالفان بان قاعدة تليكي تعمل فرا والي او تطلعي تاري لفارة دينين لكدالات واكيرة تلسيبيري هم دا هم هو الجدا وعروس بان لفارة هم نه لكدالات واكيرة تلسيبيري او باقي القارونة بأي اجر كايتو يسيبي چدا بازي عام المنفعه فروجي دي کپدي باندې کار ونه شي دي بیا نقص دا شي دغه هم چې دا څومره مصرف سوی ده دا هم رانځي لکه د کمال خان بندو لري شاروز بندو او د بخش آباد دغه شي د هرات کې د پاجدان بندو نو الحمدلله موږ په دې موافق شو چې بودیجه هم نو امکانات هم نو خو ریاست الوزراء محترم مقام او حضرت امیرالمؤمنین ډیر شفقت کړی د موږ سره تقریبا فوقلاده اوس به هم تاج په جریان کې چې د بند کمال خان هم تقریبا ډیر پروژې هغه تشا کوم هغه تخنیکی کارونه پات واغه هم ډیر مختلفی دي د شاو عروس لپاره هم تقریبا اتلکه نه لکه ډالر مخترا کول سو د بند کمال خان لپاره درې نیم لکه ډالر د کیوټي د مستو کې د هیواد په بیلابېلو ولایتونو کې د ملي پروژو د پیل او بیا رغونې خبرونه ورکړل شوي چې د رایې هیوادوالو د دې چارې د پیل څرګنده کړې او د لارې ګړندیتوب غوښتنه کوي.